بسم الله الرحمن الرحيم زمنگا نوی ویڈیو ته بخیر غل نوی کلاس ته د ایچ ټی ایم ایل یا هایپر ټیکسٹ مارک اپ لانگویج او دی بیسیک ایکسپلینیشن من کو اف ایچ ټی ایم ایل مطلب هغه څه چې ایچ ټی ایم ایل کوم سره په کار راځي هغه موږ دلته ډیسکس کوو نو دې لپاره راځم ټیکسٹ ته سبلایم ټیکسٹ می اوپن کړی دا او دې کې موږ تاسو هغه ټیکسٹ چې مطلب موږ سره مهم دا هغه څه چې ډیفینیشن وی مطلب یو مطلب موږ سره تشریح غواړي هغه بدلته کوو سینا اول موږ وایو چې ګوره اسانه سٹارټ کوو د ایچ ټی ایم ایل دا ایچ ټی ایم ایل څه شی ده موږ سره خپله ایچ ټی ایم ایل موږ سره stands for څه شی هایپر ټیکسټ کچیر دا یو ځای لوګو خبرې شي هایپر ټیکسټ مارکاپ لانګویج صحیح هایپر ټیکسټ مارکاپ لانګویج دا څه شی ده ایچ نه مطلب موږ سره هایپر ده او د ټی نه مطلب موږ سره کچیر دغه بلګو ګوره څه شی ده ټیکسټ ده او ام نه مطلب مارکاپ او ال نه مطلب لانګویج ده خو دې نه مخکې چې مطلب موږ دغه ډیسکس کوو د دې نه مخکې راځم زه وایم چې د دې ایچ ټی ایم ایل یوز دې نه وروسته به څه کوم دی بیا دا وایم چې د هایپر ټیکسټ مارکاپ لانګویج موږ سره خپله څه معنی ورکوي نو دې یوز موږ سره په څه کې ده په ویب پیج کې ده صحیح ده ویب پیج په باندې موږ جوړولی شو همداراز موږ په دې کې بل څه جوړولی شو دې کې موږ ویب اپلیکیشنز جوړولی شو صحیح ده ویب اپلیکیشنز نو دې کې د ویب پیجز لپاره راځم دا ویب پیج خپل موږ سره د څه شی د ډیسکس کوم غا ویب پیج موږ سره د څه شی سی دا ویب پیج موږ وایو چې دا یو ډاکومېنټ د څه شی دا ډاکومېنټ دا څه شی دا ډاکومېنټ خپل یو ډاکومېنټ دا which is written کوم چې لیکل کیږي په څه کې ان ان ایچ ټی ایم ایل کوم چې په ایچ ټی ایم ایل کې لیکل کیږي او سین کیږي په څه کې مطلب څه کیږي ویو کیږي په څه کې دا موږ په یو ویب براوزر کې لیکل کیږي ویب براوزر صحیح دا موږ په یو ویب براوزر کې لیدل شو کم ویب پیج موږ سره یو ډاکومېنټ دا کم چې ریکل کیږي په څه کې په ایچ ټی ایم ایل کې لیکل کیږي او په یو ویب براوزر کې موږ سره کولای ویږي ویب براوزر موږ سره کم یو مطلب موږ سره اپ را دا موږ سره فایر فاکس دا همدارنګ موږ سره چې دا انټرنیټ ایکسپلورر چې موږ ته یې سره نو همدارنګ وغیرہ وغیرہ موږ چې کو دې د پر استعمال همدارنګ موږ سره ګوره یو بل هم موږ سره کروم چې دا کروم هم موږ په دې کې هغه کولای شو مطلب دغه کم ویب براوزر چې موږ هیو دا ایچ ټی ایم ایل فایل چې موږ ډاکومېنټ چې موږ لیکلې وی په ایچ ټی ایم ایل کې او هغه موږ اوپن کول غواړو نو هغه موږ په دې براوزرز کې اوپن کولای شو انټرنیټ لکه موږ سره اپرا دا فایر فاکس دا انټرنیټ دا او کروم دا دې نور سره زم دې نور سره ورته يم چې لکه څنګه چې ویل هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج موږ ورسته وي خو راځو هغه اندل ته ډیسکس کوو اول موږ سره ګوره ایچ ټی دا ایچ ټی د څه شارټ کټ صحیح ده موږ بل ګوره هایپر دی شارټ کټ موږ سره هایپر ټیکسټ دا هایپر ټیکسټ څه شی ده موږ سره هایپر ټیکسټ موږ وایي چې اټ از یا نه هایپر ټیکسټ اسانه میننګ څه شی ده ټیکسټ ودن ټیکسټ ټیکسټ پر ټیکسټ کې څه مطلب ټیکسټ پر ټیکسټ کې مطلب اټ هاز ا لینک اټ هاز ا لینک ان it has a link within it matlab da pasan ki yow link lari matlab mang sar yow text da agha mang sar zan ki yow link lari agha ta chi we agha ta hyper text wel ki gi matlab linking text for example zo am rash adal ta ma text likal ida ka chir di ban ze click kama no ma da yow bali sab he ta bi ka chir mang facebook ke ya yow website ke mang khyal chi we mang ta we chi da ga دومره لیکل دیول وصل په دې لیکل نو رس زورتا يم کچیر تاسو وای چې هایپ مارک اپ لانګویج سمینینګ دا مارک اپ لانګویج سمینینګ دا نو د دې لپاره څه وکا د دې لپاره د دې لیکل یو چې کلیک ان اټ مطلب دغه مارک اپ لانګویج باندې چې کا کلیک کا دا بس چې کیتا و پورا مارک اپ لانګویج په ډیټیلز باندې پوي کی مطلب دا ځان کې یو ټیکس لري همدارنګه دا څه کی دا مارک هایپر ټیکس دا چې کی اټ کریټس it creates link it creates links with two or more than two it creates link with two or more than two web pages yeah html documents that the boy yeah the یو دوونه زیاتو ویب پیج یو یاد ایچ ټی ایم ایل ډاکومېنټس ترمنځ کې یو لینک جوړې موږ سره نو دې د سب مرسته کې دا موږ سره د هایپر ټیکسټ په مرسته کېږي صحیح ده دې نو اوس موږ سره مارک اپ لانګویج دا صحیح ده مارک اپ لانګویج ان شاء الله تاسو په هایپر ټیکسټ باندې پوهیږئ چې مطلب ټیکسټ
ځان کې یو لینک لري او هغه لینک پر راست من کولای شو د یو یا دوه یا دوه نه زیات ویب پیج یا کوم HTML ډاکومنټ چې هغه موږ یو بل سره لینک کو کا مارک اپ لانګویج څه شی ده مارک اپ لانګویج کې چې موږ ګورو داسې چې اپلای کې موږ سره لے آؤٹ یا فارمیټینګ کنونشنز صحیح ده اٹ اپلای کا اٹ از یوز ٹو اپلای It's used to apply formatting. Yeah, nah. It is used to apply layout and formatting conventions. It's used to apply formatting conventions. What's up, Andy? Matab haga text chimung likilevi. markup language se shada markup language se ke mang sara layout apply ke layout aur formatting conventions bas samanya mang sara pa text bandi se raha ka text ki matlab manga the web page ke ya web da check web page ke matlab manga likal gadu haq bani che ke mang sara layout apply ki ahamdaranga formatting conventions apply ki se da mudde ke matlab sara mang sara layout aur format manga text sanga format work aga che ki aga tol de prastam sara ki prasam din urusta د نورست فارمیټ موږ سره شته دا د کسنګ چې تاسو ګورئ تاغل د شي کی فارمیټینګ او لے آؤٹ اپلای کی نو د شي کی د ټیکس موږ شي کی ان مور انټراکټیو او بل شي کی مور انټراکټیو اند ډاینامیکي صحیح ده مور انټراکټیو او ډاینامیکي صحیح ده د پرسته موږ شي کو موږ دا ټیکس چې کوم دا موږ سره مور اټراکټیو او ډاینامیکي او دینا بس شیوری دینا موږ سره ویډیوز گرافکس همدارنګ نور مطلب سیزونه به پکې اٹکولای شو دی مارک اپ لانګویج په ثرو سره نو دی باندې پوه شو چې هایپر ټیکس څه شی ده او مارک اپ لانګویج څه شی ده دینا اوس تر زوم موږ مطالعه کوو موږ هغه کوو دا یو پروګرام جوړو سیدا په دې پروګرام کې موږ څه شی کو ایچ ٹی ایم ایل پروگرام جوړو په دې پروگرام کې به تاسو ان شاء الله بیسیک مطلب سیمپل پروگرام جوړو په دې کې به تاسو پوه شئ چې مطلب دا ایچ ٹی ایم ایل خپل د څه شی دا ویب پیج څه شی دا او د کوم سره هایپر ټیکسټ موږ څه شی دا او مارک اپ لانګویج رازو دلته یو اسانه پروگرام جوړو او پروگرام کې خپل هغه ټیکسټ چې کوم دی هغه ایکسپلین کو چې هغه څه شی دی موږ سره رازو موږ کنټرول ان کو ګوره چې د دې لپاره ټیکسټ ایډیټرز کچېره موږ ګورو د ایچ ٹی ایم ایل لپاره موږ سره دوه دی مطلب زیات دی خو هغه کې موږ څه شي ګو موږ سره ځینې نوټ پیډ دا ښه دلته موږ سره ګوره HTML ټیکسټ ریزر دا ورسته هم موږ وایو کچېره موږ دلته وګورو HTML ټیکسټ ایډیټرز HTML د پرمون سره څه په کار راځي HTML د پرمون سره ټیکسټ ایډیټرز مطلب چې دا پروګرام زمونږه ولیک هغه به موږ سره په یو بل براوزر کې موږ شو کو نو هغه د پرمون غا ایډیټر ضرورت لري چې هغه کې موږ څه شی وکړو موږ خپل هغه کوډ وکړو نو د دې لپاره راځو موږ وایو چې د کې موږ سره نوټ پیډ دا نوټ پیډ کې موږ کولای شو همدارنګه سبلایم ټیکسټ دا اوس چې موږ زبګي ټیکسټ لیکم د کې موږ هم کولای شو او د نوټ پیډ پلس پلس دا نوټ پیډ پلس پلس دا وی آی ایم دا همدارنګ زیات د سی پروګرامونه چې دا چې هغه کې تاسو څه کوي ایچ ټی ایم ایل ټیکسټ ایډیټرز په هیڅ استعمالول شي نو رازو زه وایم چې موږ څه استعمالو موږ نوټ پیډ استعمالو سیدا اول پروګرام موږ په نوټ پیډ کې لیکو او نوټ پیډ کې راځم د ورته لیکم چې ډاکومنټ ټایپ صحیح ډاکومنټ ټایپ دا موږ سره څه شي دا دا به موږ ورسته ان شاء الله یو په یو سکو ټول ډیسکس کوو صحیح دا ډاکومنټ ټایپ د ټول موږ سره یو په یو ډیسکس کوو خو اول موږ راځو یو پروګرام لیکم صحیح دا ډاکومنټ ټایپ مې ولیکه او دین اورست راځم ورته لیکم چې څه شی کوم ایچ ټی ایم ایل صحیح او ایچ ټی ایم ایل څه شی کوم کلوز کوم هم دیږي راځم ایچ ټی ایم ایل دا څه شی اوسول موږ سره دا ډاکومنټ ټایپ چې موږ ولیکه دا موږ سره هغه براوزر د خې چې مطلب موږ کوم ټایپ اف ډاکومنټ استعمالو هغه ډاکومنټ ټایپ موږ سره کوم ځای کې مشن شوی دلته موږ سره مشن شوی چې هغه موږ سره ډاکومنټ موږ سره شي دغه ایچ ټی ایم ایل ټایپ د سیدا موږ سره ایچ ټی ایم ایل ټایپ ډاکومنټ سي جوړول غواړو او دا ډاکومنټ یو بل هغه هم کوي چې دا انستراکټ کوي براوزر د سبا راکي د ورژن اف ایچ ټی ایم ایل چې ور کوم ورژن اف ایچ ټی ایم ایل موږ سره کو استعمالو دا کوم ځای ته دا موږ په هغه کې د هغه ورته وي دا براوزر ته سیدا براوزر د شي کې براوزر ته دا انستراکشن ورکوي چې موږ کوم ټایپ اف ایچ ټی ایم ایل یوز کوو
رازم دلته ورته يم چې اچ ټي ام ال مې ولیکه اچ ټي ام ال ډاکومنټ مونږ جوړو نو دې لپاره رازم اول څه شی ده مونږ سره اول مونږ سره د دې هډ ده اول مونږ سره څه شی ده دې هډ ده نو دې هډ جوړول لپاره رازم دلته لیکم چې هډ او بیا څه کومه هډ کلوز کول لپاره دلته رازم ورته لیکم چې هډ ګوره د یو ټکس سٹارټ کول لپاره دې تاسو خپمو سي دا ټکس ته وي خو دغه د مطلب چې کوم دغه یو نیم ورکوم او دغه بریکټ ترمنځ چې ما کوم ولیک دغه چې وي دې ته یو ټک وي ټک مون سره دا چې دا سٹارټ د مون سره اچ ټی ام ال او که چیرې مون سره کلوز کول د پرې راځي کلوز کول کې چې کې یو فارورډ سلاش او هغه نیم بیا ورته واچو دا به چې دا مون سره تاسو سره هغه کوم هغه چې تاسو لیکلې وي هغه مون سره کلوز شي دې هډ ترمنځ مونږ چې کو دې هډ ترمنځ مونږه څه اخلو دې هډ ترمنځ مونږه خپل ټایټل اخلو title او دې چې کا کلوز ایم کا title صحیح دې title کې ورته کوم شي this is my title title څه کې title موږ سره د ویب براوزر په ټاپ باندې کوم هغه title وي هغه د موږ سره د ډسپلی کیږي صحیح ده ورسته ورسته کوم ځای کې ډسپلی کیږي هغه ټول تاسو پوه شئ باندې راځم دین ورسته ورسته شی رام باډي جوړوم صحیح ده د موږ سره هډ شو هډ په مینس کې موږ همیشا ټایټل څه کو اټکو واز د هډ نه وروه تم څه کوم باډي ورته جوړوم او باډي کې ورته لیکم چې باډي هم کلوز هم غواړم صحیح ده باډي کې ورته لیکم چې هډر 1 هیدر 1 مې واخسته او هیدر 1 کلوز کوم هم هیدر 1 څه کوم زه ورته لیکم د غیټ کم باډي کې چې موږ راځو د کې موږ یو هیدر واخسته هیدر خو تاسو پیژنې مطلب هغه اوله کې چې مطلب ټایټل په تر سره چې تاسو ورګي ټایټل خو خیر هغه موږ سره کم ډاکومنټ مطلب ویب پیج جوړو هغه ته یو ټایټل ورکو خو هیډر مطلب د کم هغه کې چې د باډي کې چې دا یو هیډر ورته اخیستل کیږي د کوم دلیل کم رازم جوړ دیم چې هیډر 1 باور ته کوم سیدا هیډر 1 چې د کوم تاسو اسانه پوي شي او دین ورسته ورته رازم یو بل ټاګ اخلم هغه د سپنوم دا هغه مون سره د څه شي د پیراګراف پنوم دا سیدا د پیراګراف پنوم سٹارټ کیږي او پیراګراف پنوم ختميږي او د ټول دلیل کم چې دیس از کا پیراګراف کې ورته دلیل کم چې افغانستان سره پرګراف موږ ورته ویلیک افغانستان او بیا ورته لیکم چې سید افغانستان موږ د دې ځنه ورته لیکم زړه يم چې آی لوف افغانستان نو دا څه شي دا موږ سره ټول پرګراف کې راغلل سیدا دا موږ سره ټول په څه کې راغلل په پرګراف کې راغلل رازم اوس دا کا د دې هغه د پاره رازم د سیف کوم او سیوینګ ات شي کوم زړه يم راشه دلته په ډیسکټاپ باندې سیف کسي د سکونم سره زلته یو نمبر کوم زور تم چې first html document صحیح ده .html صحیح شه دا موږ سره سیف شه اوس راځم دلته html دا ګوره دا موږ سره چې وی په اپ را کې تیار رن کیږي نو زه امنا اپ را کې مران کول دا open with څه شي کا فایرفاکس ګوګل کروم او انټرنیټ ایکسپلورر زور دیم راځه انټرنیټ ایکسپلورر بر ټول لخوا وی دی کې څه کا اوپن کا ګور موږ سره څه شي کا بیا اوپن کوم خدای زمون دا ګوره من سره چی وی html first html document html سیدا ګوره من سره نیم چی راغی دا نیم this is my title کوم ځکه راځي دلته مونږ ګوره د ویب براوزر ټایټل چې کوم دا غدل تر راځي او هډر 1 چې مونږ لیکلی واغه مونږ سره چې باډي د باډي کې راځي باډي دلته د دې ځای کې سیدا باډي ګوره دې ځنه واخله دا سیدا ټول مونږ سره چې دا مونږ ټول یو باډي کې راځي او بیا افغانستان آی لو افغانستان پیراګراف دا چې دلته مونږ هغه کوم پیراګراف چې ورکړی واغه راغی او کچیر تاسو ګوره مونږ ګوره بیل افغانستان بیل ورکړی آی لو افغانستان بیل ورکړی پیراګراف بیل ورکړی ټول یو ځای کې راغلی نو دې د بریکول لپاره رازم اوس خپل کوډ ته کوډ کې ورته چې کومه د تغییر راوړم دلته دا چې کومه اوپن ویت ټیکسټ ایډیټر صحیح ده دا وایي د ټیکسټ ایډیټر په تر سره موږ اوپن کو دلته ګورم نوټ پیډ ته راغلم دا مې اوپن کړی ده
دلته رسم زه دې کې تغیر ور کمزور دیم چې افغانستان دی ولیک افغانستان نو وروسته موږ سره چیګه سیګ په بل لاین کې موږ سره چی آی لاف افغانستان ولیک نو دې ته پر اعظم بریک اخلم سیدا دا بریکس شي کې دا لاین موږ سره بریک دې ځای نه رځي دې ځای ته سیدا نو موږ سره به دې ځای ته رسیدا بولی غوړ افغانستان او دې ځای نه بیا شي کوم ورته بریک اخلم او دا موږ سره چی شو درزم دا سیف کوم فایل ته فایل کې سیف او بیا رسم دلته خپل شي کوم انټرنیټ ایکسپلورر ته ما خپل فایل ته دا موږ سره چینج شوی نه دا ولې نه چینج شوی دا پیج به تاسو چیک کوئ دوباره بران کوئ نن دراشه ری ګوره ریلوډ میک بیا چې افغانستان په دیلن کې راغی آی لاف پاکستان افغانستان په دیلن کې راغی بیا پیراګراف موږ سره راغی نو دا د نن ورځې ویډیو په بلې ویډیو کې به ان شاء الله په HTML کې نور کار هم وکړو او د نن ویډیو لپاره والسلام.